وای پښتون اول څه و او اوس څه شو چې څه به کېږي د بدبختۍ په لور روان دي وایي ښه به کېږي خپل عزتونه یې لیلام کړل اخر پلار او نیکونه یې بدنام کړل اخر بس د یو څو پیسو دپاره ناڅي په فیسبوکو کې بېاختیاره ناڅي مسلماني څه شوه عزت مو څه شو پښتو مو څه شوله غیرت مو څه شو ګناه یې هېره وه خندا کې راغلي پښتنې پېغلې په میډیا کې راغلي میک اپ یې کړی وي ټیک ټاک ته راځي دا خلک کله په خپل واک کې راځي میک اپ یې کړی وي ټیک ټاک ته راځي دا خلک کله په خپل واک کې راځي چې دا به پلار نه لري مور نه لري چې دا به خور نه لري ورور نه لري که دغه ورور لري نو څه ډله دی که دغه پلار لري بیخي ډله دی زه یې د ورور نه هېڅ ګیله نه کوم د مټو زور نه یې ګیله نه کوم آی جړاګان خپله ټیک ټاک تباه کړل پردو ملکونو کې خپل واک تباه کړل دا بعضې خلک چې له دغه معاشرې وتلي د انسانیت له دایرې وتلي مننه چاته ټیک ټاک کې خارجۍ ګډېږي چاته ټیک ټاک کې افغانۍ ګډېږي څوک وایي ما سره زیبا ناسته ده څوک وایي ما سره لیلا ناسته ده چا ټیک ټاکونو کې کنځلې وکړې چا جینفو سره سندرې وکړې چا په میډیا کې څوک بربنډه کړله چا بس فحشا وي خپله دنده چا په میډیا کې څوک بربنډه کړله چا بس فحشا وي خپله دنده کړله بې عزتو خدای نه یره وکړئ و بې غیرتو خدای نه یره وکړئ تاسو خو سپک وی موږ مو سپک کړلو د ځانه سره داسې ژوند نه کوم نور ربه مرګی راکړي ایمان سره مننه د ټیک ټاکي خلکو مشرانو څو خبرې واورئ و د چټي خلکو مشرانو څو خبرې واورئ زما خبرې په ځان بدې مه وړئ دا ملغلرې په ځان بدې مه وړئ ما پسې بد مه وایئ ما پسې رد مه وایئ ځان کې غیرت پیدا کړئ یو څه عزت پیدا کړئ بیا مو شمله راواخلئ بیا عزتي خلک شئ تڼۍ مو خلاصې پرېږدئ بیا غیرتي خلک شئ لنډه په دې او لنډه دا وایمه یو څه صفا یو څه رښتیا وایمه د قام بچي مو نور په کور کېنوئ که رضا نه وي ښی په زور کېنوئ ورته به وایې په میډیاو کې فحشاوې مه کړئ په ټیک ټاکونو کې نڅاوې مه کړئ پښتون تاریخ پورې نور بالکل دا مننه خوشحاله اوسئ